فأخذهم العذاب وهم ظالمون. دل رب العالمين رحم ډیر زیات دی چې د هغې مونږ تاسو اندازه نشو لګولی. هر رکات کې مونږ وایو الرحمن الرحیم، هغه ذات چې بې حده مهربانه دی او همیشه رحم والا دی. نه یې د رحم اندازه معلومه ده او نه یې رحم ختمیږي، داسې ذات دی. په خلکو کې د دروغو یو خبره مشهوره ده او نبی علیه السلام ته منسوب کوي او ډیره مشهوره ده تر دې پورې چې مولیان یې وایي، وایي د الله رحم د اویا میندو نه هم زیات دی. دا خبره غلطه ده. اویا میندې څه ته وایي؟ اویا زره، اویا لکه، اویا کروڑه، اویا اربه میندې چې د دې رحم را جمع کړم، د الله تعالی رحم ته نشي رسېدلی چې کوم په بنده باندې کوي. د دې اندازه صرف د یو حدیث نه ته ولګوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي د قیامت په ورځ به الله رب العالمین د خپل رحمت دا دروازه را کولاوه کی. او د الله رب العالمین ټول سل رحمتونه دي چې د هغې اندازه الله ته معلومه ده، مونږ پرې نه پوهیږو. د الله رب العالمین چې څومره صفتونه راځي په قرآن او سنت کې، نو په هغې به زمونږ ایمانی او زمونږ عقل باندې به هغه مونږ نه تلو. زمونږ عقل ډیر کوتاه دی، مونږ ته د خپل ځان اندازه نه لګي، د خپل بدن نه دننه نیو خبر لا پاتې د الله په باره کې سوچ. دا خو ډېرې غټې خبرې دي. مونږ لا اوسه پورې دا چې کوم کائنات راته په سترګو ښکاري، د دې په حقیقت لا نه یو پویا، او پاتې د الله رب العالمین په ذات کې سوچونه او سوالونه او اعتراضات کول. دا د بیدینو د ملحدینو د کافرو طریقه. د مؤمن طریقه دا ده چې دې خبره واوري، د الله رسول بس وایي زما په ایمان دی، بس شک پکې نه کوم. دی وجه نه د الله رب العالمین چې کوم سل رحمتونه دي، په هغې کې یو رحمت یې دنیا ته راکوز کړی دی. سو رحمتونه یو چې کله نه دا کائنات پیدا کړی او دا مخلوق، نو یو رحمت د هغه وخت نه راکوز دی، روان دی، روان دی، روان دی، تر کله پورې وي؟ قیامت پورې. دغه رحم یې زما په زړه کې مچولی، او ستا او د بل او د ټولو میندو. نو د آدم علیه السلام چې کوم اولنۍ بی بی و حوا علیه السلام، د هغه وخت نه چې څومره میندې را روانې دي، را روانې دي او تر قیامت پورې به پیدا کیږي، نو د دې اندازه خو مونږ ته نشته کنه. یا څومره اربه په اربها او په کربها میندې تیرې شوې دي، او د دې ټولو میندو په زړونو کې الله صرف د خپل رحمت یو حصه را کوزه کړې ده او په دې ټولو تقسیمه کړې ده. بیا نبی علیه السلام فرمایي صرف انسانان نه، انسانانو میندې خو دې طرف ته کا. د الله نبی به ساروی یادوي، حیوانات، او په هغې کې اس، چې اس ډېر سرکشه حیوان دی، دانګونه وایي او مستی کوي. د اس قانون دا دی چې هغه مستی کوي، دې وجه نه اس باندې چې تکړه کس کېنني غورځي اناړي سړی، زړور کس چې پکېنني هغه پته د هغه د ملا نه لګېږي. اس ته د دې خپلې ملا نه پته ولګي چې په ما باندې اناړي کس کېناست، قمقل کس کېناست، نو فوراً هغه ځای ته غورځي. بعضې ویډیوګانې هم تاسو کتلي وي، او چې کله په دې تکړه کس کېني، نو دا اس ته پته چې دا ما کنټرولولی شي. نو بیا ډېر ورانی هم نه کوي، ورانی کوي ما سړی کنټرولوي. نو اس دا انګونه ډېر وایي. د الله نبی فرمایي دا اس په دې خپل بچی خپه نږدي. دا به عرض کې دا انګونه وایي، خو د بچي په خوا کې داسې دا نه وایي چې د خپل بچی باندې خپه کېدي او د خپې د لاندې رانه شي او دا بچی چرته مړ نه کی، زخمی نه کی. د الله نبی فرمایي دام هغه یو رحمت دی چې د دې اسونو دې زړه ته الله ورچولی دی. خبر ورسېدې کنه؟ بیا یې ویمه، مطلب هغه یو رحمت الله په دې سارو، په دې انسانانو، په دې ټولو حیواناتو تقسیم کړی دی. دا صرف یو رحمت. چې کله د قیامت ورځ شي او مونږ او تاسو ګناهګاران د رب په دربار کې ودرېږو او الله رب العالمین ته پیش شو، الله رب العالمین به د دې یو رحمت سره خپل یو کم سر رحمتونه مرګري کې نورم، او بیا به مونږ سره حساب کوي. الله اکبر. الله رب العالمین دې په هغه رحمت کې مونږ راون غړي. نو اوس ته دا ویلی شي د دې حدیث نه پس چې الله تعالی د اویا میندو نه زیات رحم والا دی؟ نه، دا خبره خطا ده. د الله رب العالمین رحمت د اویا کرب میندو نه زیات دی. په دې خپل بنده باندې ډیر خوشحالیږي. ستا په یو سبحان الله ویلو، ستا په یو الحمدلله، ستا په دې دوه رکعته مونځ، ستا په دې
تلاوت ستا په دې صدقه ستا په هر نیک عمل چې د مور پلار احترام کې د مشرانو خدمت کې د مسلمان جنازې ته ځي د یو بیمار بیمار پرسی کې د یو مظلوم او کمزور انسان سره تعاون کې د الله کورونه او مساجد او مدارس په دې کې منډه ترړوې دې لپاره فکر مند دي. نو دا خو غټ اعمال دي الله ته خوشحالي. خبره نن زما په دې موضوع ده چې دا عذابونه ولې راځي. الله رب العالمین دومره ډیر رحم والا دی او بیا هم عذابونه راځي. نو یاد ساتئ زما محترم ورونه، الله رب العالمین کله هم بلا سبب چاته عذاب نه ورکوي. هیڅکله الله رب العالمین خپلو بندگانو ته عذاب ورکول نه غواړي، خو چې کله د دې بندگانو طرف نه سرکشي شروع شي، نافرمانی شروع شي، حرامو باندې دی زړور ورځي، نو د الله رب العالمین یو طرف ته صفت د رحمت دی او بل طرف ته صفت دی د عذاب، ځکه هغه ذو انتقام ذات دی، انتقام اخلي. د هغه الله رب العالمین عذاب داسې نه راځي چې ته به نن ګناه وکړې سار او وروسته به دې ماښام نه د مرۍ نه ونیسي. نه، تا له به مقدر کوي، درکوي، درکوي. دا ګناهونه کوي، دا بندګان، دا نافرمانی، دا دروغ، دا شرکونه، دا بدعات، دا خیانتونه، دا دوکي او فراډونه، دا حرام خورین. او بیا هم الله مقور کوي، ورکوي، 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 حتی چې دا ګناه داسې عامه شي چې څوک یې ګناه نه ګڼي، زړور پرې ورځي، بلکې په ګناه فخر شروع شي او کله اجتماعي ګناه شروع شي نو الله بیا پکړ کوي. اوس که موږ تاسو نظر واچو معاشرې ته، اجتماعي ګناهونه شروع دي که نه دي شروع؟ علی الاعلان، ښکاره د لارو په سر، ښکاره په فخر سره د خپلو ګناهونو ویډیوګانې خلک کوي او فیسبوک لې د فخر د پاره ورکوي چې ما داسې کار کړی. د سرک د پاسه زما ځوان ګډېږي او خپله د ګډا ویډیو فیسبوک له ورکوي. فحش ویډیوګانې خلک لګېدې شیر کوي، دې ته وایي علی الاعلان ګناهونه، چې په ګناه اړو شرم، باک او پروا څوک نه کوي او عام شي، څوک یې اړو ګناه نه ګڼي. نو په داسې وخت کې د الله عذابونه عام راځي، عمومي راځي. بیا به هغه مناظر هم ګوري چې جومات به هم سیلاب وړي، بیا به ته دا مناظر هم ګوري چې مدرسه به هم سیلاب وړي، بیا به ته دا مناظر هم ګوري چې عالم به هم جاړي او امی به هم جاړي، نیک سړی به هم جاړي، ګناهګار به هم جاړي، ځکه ګناه عامه ده، عذاب عام راځي. بیا د الله دا قانون دی چې ګناه اجتماعي کېږي، عذابونه اجتماعي راځي، چې ګناه علی الاعلان کېږي، ګناهونه عمومي راځي، دا عذابونه عمومي راځي. دا یاد ساتئ، اجتماعي ګناهونه دي، ښکاره ګناهونه. دا نن موږ تاسو ګورو د څو وخت نه لګیا دی، سیلابونه دي او سیلابونه دي او عذابونه دي، او دا بندگان پکې ګیر دي او موږ تاسو صرف دا ویډیوګانې ګورو. او د الله بندگان لګیا دی لاندې نه هم اوبه دي او د بره نه هم باران ورېږي، او چا دوه لوښي په سر نیولي او په اوبو کې ولاړ دی. د شپې د خوب زی، د کټ زی، د اوده کېدو د ډډې لګېدلو ځای نشته. دا خو ګوره چې په چا نه وي راغلي، هغه ته له دې اندازه نه لګي. دا خو الله مکه، الله مکه چې کله په تا راغه او دا بچي او دا ښځه در پسې شو، چې اوس به په کم طرف ځو او کور دې د اوبو نه ډکي الله مکه، او بیا کله سرک ته وځي او کله یو ډاګې ته ځي او کله یو ځیل او کله بل یو طرف نه اوبه یو پکې ګیرې، بیا انسان ته له دې پته لګېږي. دا موږ چې بچیو نو موږ ښه سړي نه یو، زړه د دام را نشته چې مړه دا پېښور باندې دا سیلاب نشته او په بل ځای نشته، موږ لکه چې ښه سړي یو. نه، موږ هیڅکله ښه سړي نه یو. دا صرف د نبی صلی الله علیه وسلم دعا چې فرمایلو، یا الله زما امت به ټول نه هلاکه، عمومي عذاب پہ مرا والا. نو الله رب العالمین دا دعا حدیث کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي دا دعا مې الله قبول کړه چې زما امت به په یو ځل ټول نه هلاکیږي، لکه د مخکنو امتونو پیغمبرانو به چې کله دعوت وکړو قوم به ونه منلو، نافرمانی به شروع کړه، نو په یو ګناه به ټول قوم تباه شو. د نوح علیه السلام ټول قوم تباه شو، د لوط علیه السلام ټول قوم الله تباه کړ، د شعیب علیه السلام ټول قوم الله تباه کړو. دغه رنګه د مختلفو پیغمبرانو دا واقعیت الله قرآن کې ذکر کوي چې دا هود علیه السلام دی، د ده قوم الله تباه او برباد کړ، دا فلان نبی دی، دغه صالح علیه السلام دی، د ټول قوم الله تباه کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا واقعیت الله قرآن کې نازل کړ، نو الله ته دعا وکړه چې الله داسې زما امت هلاک نه کړي چې بالکل ستا د بندګۍ لپاره هیڅ څوک پاتې نشي. نو دا بعضې ځای کې چې عذاب راشي، دا زمن ستاسو د دې نورو ګناهګارو لپاره یو تنبیه او چانس، یو الله ته دې وخت کې د شکر سجده لګوه چې یا الله
چې زدي د دې عذاب نه بچ کړم نور زما تا ته توبه ده ځکه دا عذاب په موږ مراد کړی شي کدا سیلاب نه نو ولی الله سره یوازې د سیلاب عذاب دی نور نشته الله رب العالمین سره خو دومره عذابونه دي چې دا قرآن وګوري او د دې مختلفو اقوامو د عذابونه دي وکته حیران به پاتې شي الله رب العالمین خو د ابراهه لښکر په ابابیلو تباه کړو چې د سره د یو مارغه نه دا سوچ نه کېږي چې ابم لا تا تباه کړي او د مارغانو نه الله جټ جازونه په هغه زمانه کې جوړ کړل او د مخوکو د پنجو نه بې کاڼی راغورځو د کاڼي نه به چې دی ایټم بم جوړېده او د ابراهه ټول لښکر یې تباه او برباد او داسې تباه که الله قرآن کې فرمایي فجعلهم کعصف مأکول داسې وګرځول لکه هغه واښه چې وخوړلی شي او ساروی تیر کی او هغې نه بعد یې د سوټي په شکل کې بار راوباسي څومره بوی کوي څومره سخایي دا سوټه دا غوشیان الله رب العالمین دغه شان بدبویه کړو تبو برباد یې والعیاذ الله رب العالمین سره قسمه قسم عذابونه دا کله مونږ یو وبا ګورو کله بله وبا ګورو یو وبا له ختمه شوي دي بله راغلي دا پریشانۍ دي دا عذابونه دي اوس پکې هر سړی چې ځي پرون مونږ یو واده کې شریک د یو ملي صاحب واده ملګری غوښې راوړله او یو بل ته غوږ کې ملګري لګیا دي وایي مې خوره یې لکه وایي هغه بیماري لګېدلې ده مال دا وګوره دا عذاب دی که دې ساروي کې دا بیماري شته که نشته خو دا یو ټینشن او پریشانی درته ولګېدله کېدای شي ته به صحیح ساروی لال کړی بیماري به پکې نه وه د واده دپاره به ښه ساروی راوستې خو یو پریشانی لګېدلې د دې امت ته او دا قسمه قسم عذابونه دي چې هغه حلال ساروي هغې کې الله رب العالمین داسې بیماری نه پیدا کړي دا چې کله یهودو بغاوتونه کړي سورت انعام وګوره سورت دیو جن الله نبی فرمایلی په تاسو کې به دوه کسان راشي په یو خبره به لانجی په یو ځمکه په یو بل سیس په بل سیس یو بوی دا زما دی بل بوی زما دی د الله نبی فرمایي پیغمبران خو عالم الغیب نه کنا او دې حدیث نه دا عقیده معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عالم الغیب دی نه دی د الله نبی فرمایي په دې دوو کسانو کې به دا یو الحنی الحن وی د جبې چالاکه سړی ته د بعضې سړي د جبې صفایي دومره ډېری دا چالاکي دومره ډېری چې پردېسي زم خپلولی شي یا که دې نه یې چالاکه داسې وکیل ونیسي چې هغه وکیل ډېر چالاک وي پردې حق دله راواخلي د جج نه او جج په فیصله وکړي د ده شو نو دا د ده شو د دې جواب به جج وایي نه د الله نبی فرمایي په تاسو کې که یو کس په جبه کې ډېر چالاک دی او حق یې نه دی او د دې بل حق دی خو جبې نه پس دی دا بعضې سړی په حق یې خو د جبې چالاکي نه د غریب خپله خبره هم سمه نشي کولی خپل حق هم نشي ثابتولی غریب چالاکي نه او دا نا حق سړی په چالاکۍ باندې چې دا سیز واخلي د الله نبی فرمایي دا سړی چې دا ما ورله د چالاکۍ د وجه نه ځکه شریعت خو ظاهرې ته ګوري شرع ظاهره ګوري ما د ده ظاهره خبره داسې واورېده چې ده ویلی دا زما دی صفایي ډېره وه د جبې ما ورله دا حق ورکړو زه به پې فیصله وکړم خو دا سړی دې دا نه وایي چې ما له پیغمبر حق راکو او په ما حوالې ورکوي بلکې ما ورله د جهنم اور ورکړلو دی وجه نه چې کله د دوو کسانو کیسې او د یو ته ښه پته ده چې په ناحق یې ما او ملا ولا فیصله کوي جرګه ولا فیصله وکړي جج ولا فیصله وکړي او چې دا خو جرګې راکړو دا خو ملي صاحب په شرع کې نه واخست او دا خو جج او په دې زړه کې ښه خبر دی چې دا سیز زما نه دی دنه دی قاضي نه لږ تپوس وکړه دا قاضي دنه چې کم ناستې دی دا اصلي قاضي دی دا دنه چې ناستې ځکه نبی علیه السلام فرمایي یو ناشنا جمله ویلې ده وایي استفتی قلبک وایي فتوا دې د زړه نه غواړه دلته مفتی ناست دی مفتی نه فتوا غواړه دا مفتی مطمئن دی دی مفتی صاحب ته دنه یقین شته چې دا شی زما دی چې دا خپل مفتی صاحب دی مطمئن نه دی دا زړه مفتی صاحب نو دا ستا نه دی خوشحاله ورته نه شي پردې حق دی واخست اور دی واخست د الله نبی فرمایي د دې وجه نه زما محترم ورو دا فراډونه دا دوکي دا الله احکاماتو کې حیلې دا به یهودو کولې الله به حلال سیزونه بند او دغه رنګه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي واز د پیلا حرام کړه نو دی برا ولګی دا واز د به ویلې کړه او ډل به تی ویستل او به به هغه خرصه ولا او هغه باندې به مالونه ګټل په هغه وخت کې کوم انبیاء براتل په بنی اسرائیل کې ارست علما او پوی خلق عین ورته نصیحت کوي چې ګوره دا شی په حرام دی چې الله یو شی حرام کې به بتزان سات
مکوی دا کار دی بیل دا خو یواز دنه دا دا خو ڈل دی دا خو بل شی دی وس رنگ نمبی ولا بدل نمبی ولا بدل دا اللہ نبی فرمائی زما پا امت کی ممداسی کیے گی زنا تا بنوم بدل شی دا شراب بنوم بدل شی شراب باندی با بل لیبل ولے گی او پا آغا نم بس کلے کیے گی او دا زنا با جدا نمی فنکاری زنا لے دا فنکاری نم کے خواب زنا لے نم کے دا ایکٹر دے دا ایکٹرس دا دا خو جی اداکار دا دسی نوی چی زناکار دا اداکار دا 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 اللہ نبی فرمائی لیو شرابونا بس کل کی گی نم بولا بدلی گی زناگانی با کی گی نم با پی بدل کی خودے کی دا گلوکار دا دا فنکار دا اداکار دا دا نمون ہے بلے بلو لگی دا پاس اپیو تو خلق دی عزت پا نظرم گوری ادا زمانگا خلق پی بے پیسے ہم لوٹا ہوئی او آبا زوانان اللہ دی زمان دا طول زوانانو اصلاح ہوگی چپ باہر ملکونو کے ناستی دی پا دوبئی او پا سعودی او پا دی باہر ملکونو کے او بازی وقت کی دیم ڈمان او ڈمی را گواڑی او اگے لگے دے داغی دا پار پروگرامو نا کئی او داغی دا پار اشتہارات کئی پا دی سوشل میڈیا چی زمان گا گوار فلانای علاقی تا پا سعودی کے او پا دوبئی کے پلانی زیتا دا شو دا پار پلانے ڈم او پلانے ڈم را روان دے ادا پختنو تناستے دے چی دا دا غریبی دلاسا دا خپل پلار او مور او خزا او بچی او گاوند او غم او خادی تی پاتی دی او دا دی دلاسا دا غریبی دلاسا تلے باہری گٹی پا گرانا مشکل باندی او پا تکلیف باندی او دے بے ورزی دا غڈمی نتاویگی نتاویگی دا پاس پی ایسی شی دا زمان بغاوتو ندی دا زمان نافرمانی نی دی علی الیلان کی گی سوکے گناہ نگانی چکل دا حالات راشی بید اللہ عذابون عمومی رازی کله په یو شکل کې راځي کله په بل شکل کله په بیلونو ته ځاړي یو ډیر زیات ټیک شونه دي کله په پټرولو ته ځاړي کله په چکم دی ګیس ته ځاړي چې ګیس نشته کله په ګرانۍ ته ځاړي او کله په حکمرانانو نورو ډرامو ته ځاړي او کله په در باندې یو مصیبت راځي او کله په در باندې بل مصیبت راځي دا د الله رب العالمین غیرت باندې چیرړي دا الله رب العالمین غیرت باندې چیرړي حدیث کې راځي د امام بخاری روایت دی او امام مسلم هم راوړی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ یغار بے شک اللہ تعالیٰ پا غیرت کے راضی سنگ غیرت دے اللہ سنگ جل اللہ تعالیٰ دا شان سر لائق دا دا اللہ رب العالمین دا صفت وقتی میں ہوئے لے درتا دا انسانانو دا صفت سر بے مشابہاتا نور کے اللہ رب العالمین غیرت کے راضی او پا کم خبر اللہ غیرت کے راضی غیرت پانی دا انسانان ہم چکر غیرت کے راضی اللہ پا انسانان ہم غیرت چولے کر پا کم خبر پا غیرت کے راضی چھتا دا مزاج خلاف دے پہ غصہ کی گی دے پہ خفا کی گی دے دے دامین اپنے جوش وہی پتہ بد لگی گی نپا اللہ رب العالمین مانے سے بد لگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وغیرت اللہ ان یعطی المؤمن ما حرم علی اللہ رب العالمین غیرت پہ دے باندی رو چتی گی چیو مومن رو لگی گی حرام کار تلاس واج اللہ پتہ دا کار حرام کرے دے او دے پہ نیغ ور روان دے دے پہ زڑور ور روان دے او دا کار کئی لذا اللہ رب العالمین عذاب نبی رازی کم ایت چی مالوس تے او دی کہ اللہ رب العالمین فرمائی سورة النحل یو سل دول سم یو سل دیار لسم آیت اللہ رب العالمین فرمائی وضرب اللہ مثلا اللہ رب العالمین یو مثال بیان کرے دے قریتا دے یو کلی کانت آمنتا مطمئن دا دا سی کلے و دا سی علاقہ و چی بالکل پا امن و اطمینان پکی دزڑ خوشحالی پکی و امن پکی دا امن او دزڑ اطمینان غٹ نعمت دے کو نعمتوں کی دا ارسن دا غٹ نعمت دا اللہ فرمائی دی کلی تا ما امن ور کڑو دزڑ خوشحالی پکی و شک ببتو سیدل پخپل بزار مانی ظلم دا زمان دا اعمالو سزا دا چی اللہ مگل راکن ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقهم بعض الذی عملوا لعلهم یرجعون سورت روم دے اللہ رب العالمین فرمائی و اخکار شوئے دے فساد عذابنا فی البر والبحر پدی وجہ زمکا کہ اللہ فرمائی عذابنا دی او پدی دریابنو کی عذابنا دی دا ولی رازی بما کسبت اید الناس دا دی خلق دا لسنو دا عملنو کو وجبا دا انسانان چکل نافرمانینی او گناہونو شروع کی بیا اللہ فرمائی دی وجز مکبان نم عذابو نئی او پا دریاب کم عذابو نئی
دا خلق دا اعمال وجه دا او اللہ فرمائی دا ورلا لگ عذاب ورکم دا دو دنیا چی دے دا لگ دے لیذیقهم بعض الذی عملو اللہ فرمائی دے دا پارا چی اللہ وسکی دوی تا بازی عذاب دا دی دا عمالو طول نا طول خاخرت کے دے اولی دا عذابون اللہ را ولی لعلهم یرجعون چی توبو باسی چی اللہ بیا بدا کار لکا دا عذابون دے دا پارا چی مگا اللہ تا متوجیش منگا رب طرف تا مندکو منگا چی عذابون رازینو دے وجن چی منگا اللہ نا تختی دلیو نا فرمانے رن شروع کری دی نا چی واپس دا بندہ اللہ تا نیرا غلی قرآن کی اللہ منکا حکم کی ففرو الاللہ اللہ طرف تا مندکی اللہ رب العالمین طرف تا تختی واللہ کبل طرف تا پا تختی دو باندے بچ اللہ طرف تا بور تخت لکا سنگ چی دی یونس علیہ السلام قوم مکڑ دا کار کر یونس علیہ السلام اغا انتظار و نکلو دا اللہ دا حکم اب ایک امتحان مرا گا چاہا مئی تیر کڑا دا کشتے نے اوغرزو کو خسنی باند اگا پخپل اجتحاد ہوا تو دا قوم نا چی بس تاریخ دا سیدے چی پیغمبر دعوتو کیا خلقی و نمانی بس عذاب رازی خو اگا نا یو خبر دا یونس علیہ السلام زیر نووت آگا داوا چی عذاب خو چی رازی نو مخکن اللہ نبی تا اوائی چی اوزا نو اگا اوزی دا دیتا انتظار و نکلو مزکا پی بیاغ امتحان مرا خود یہ قوم چی کل یونس علیہ السلام کی ہوا تو سورت یونس کے دا واقعی ذکر دا دی قوم تا پتا ہو لگے خوش قسمت ہو چی لگا پیغمبر رانا لارو خفا او چی کم دا توحید مسئلے را تکولا چی دیو اللہ عبادت کوئی شرک مکوئی دا باباگان او دربارون او قبرون او دا دی بندگین او دا بوتان او دا مکوئی دا اللہ نا غیر بل چا تا سر مٹی تاوئی دا اللہ نا غیر بل چا پنم نزلون اما نختی مکوئی دا اللہ نا غیر بل سک عالم الغیب او دا خیر او شر مالک مگرنئی بل سک مشکل کشا فریاد رس نشن دے بل سک ستا کشتے پار کون کے نشن دے چتے فلانے بابا دے او کشتے بدل او باسی او دابو اتوا علیکو یا خبری سیدے و پیغمبر رانا خفل آلے واسنے چا عذاب رش سوکو سو خیار خلق پکیو مشاران اگوی دا خلق را جمع روی رازی وی مخ کی تاریخ چی من کتلے دے نو اگا دا دے دا پیغمبرانو چی کل پیغمبر دا قوم نو اوزی دا اللہ عذاب رازی لکا چا عذاب را روان دے رازی چی طول یو میدان تاوزو اللہ تا توبو بس نو اللہ رب العالمین قرآن کریم کی فرمائی وی دو یونس علیہ السلام قوم زما دا عذاب راتلو نا مخ کی پٹیم توبو ایستلا او لارن یو میدان تا ہوا تا نوالتی اللہ رب العالمین تا توبہ اکڑا لچی اللہ منگ توبہ کوا یونس علیہ السلام چی منگ تا سنسی حق کرے دے منگ پاگی عمل کوا یا اللہ منگ معاف کوا عذاب رانا والی اللہ رب العالمین فرمائی ما معاف کوا زکر چی توبے پا وقت باندے وقت دا اللہ رب العالمین رحم دے چی توبے دروازہ کھلا ہوا دا او کلو چی انسان گناہ کئی او پروائیم نہیں لکا صحابہ وی چی منگ بدا نبی علیہ السلام پا وقت کی برانو گناہ وشولا من بویل که پا منگا غر را پریوزی لان دی پتی اس تباکی گو لوی عذاب را روان دی او تاسو چی کل گناه و کئی داسی لکا پپوزم چی مچکی نیو داسی والو زوی او یا لکا دا ویخت پشان در تا سپک کاری پا دی سترگو کی دا دا گناه عمل او من بڑیر لوی گرنلو دا غر پشان تا دای پا آغا زمانه که صحابو دا خبر کرده دا وشی وس راشی صحابو او بدا کم خلق دی چی منگا وینی و بدا لکم خلق دی زما محترم ورونو دا گناهونو نا کرکا دا دی ایمان والا صفت دے مومن نہ چکل گنا وش ولا پتہ بوج ہوئی دل بہ خوب نہ ورزی دے بہ پڈڑ نہ سمنی ترا بہ پوری دی گناہ نے توبہ نہیں وقت دے چے رشتے ہو دکی کی پتہ توبہ بہ ہو دکی گی او دے چے سار را پاسی دا اللہ کو شکر برا پاسی الحمدللہ بہ وے الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور دا اللہ پر حمد برا پاسی چی اللہ ستا دیر شکر بلا ورز دیرا کا بیاستا بندگی شروع کو نن دا ورز دا دا آغاز دا ورزی بدا اللہ دا عبادت نکی او کس کو تایی تی شوی دا شپی اختتام دا ورزی اختتام شپی چو دکی گی دینا مخی بدا استغفار تو بکڑی عبداللہ ابن عمر با فرمائل زچ کلا دا شپی و دکی گم زما لکل شوی وسیعت ما دا بالخ دا لاندی ایخی دا مرگ دا پار تیاری مار وقت زما وصیت ما ځان سره لیکلې دا مرګ به وي تاسو مخې ته وره امون خو لا ډیر وخت دی وړه مرګ دا خاص مونږ اورو چې پلاني جنازه ده پلاني زما لا دې یو ډیر شبیخ کاله لا شته زما مرګ او کې دې شي چې مرته یې ډیر شګنتی پاتې نه دی وځي نه دا زمونږ هغه سخت خطرناک دوکه ده چې پکې پراته وي زما محترم خطرناک دوکه ده ځان له دوکه ورکول ځان سره چې کوم دې زیاتې کول وګدو وګدو امیدونه
د زړه نه سخوالي د پاره او په ګناه د ډاډه ورکړو د پاره یو لوی سبب څه دی؟ چې امیدونه دې اوږده شي، چې دا چل به کوم او دوه کاله بعد به بیا یو ځمکه والم او پنځه کاله پس به یو بنګله جوړه کړم او بیا به دا چل وکړم او دا د سره مرګ در تیارېږي. مرګ دې بیخي مخې ته شته دی. ټیک ده چې د دنیا نعمتونه الله در کې استعمال یې کړه، تا ته تا په کور جوړول الله نه خفه کېږي. تا باندې الله دا پابندي نه لګوي چې ته کور مه جوړوه، ته چې کوم دې پیسې مه ګټه، ته کاروبار مه کوه، خو چې دا دومره پکې ننوتی چې قبر یېر جنت او جهنم او د الله مخې ته ودرېدل او قیامت او د الله بندګي درنه هېره ده، دا والله تباهي ده. نبی علیه الصلاة والسلام د بحرین نه مال راغو، ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه بحرین ته ولېږل، مال راغی جزیه. کوم کافر به چې په نبی علیه الصلاة والسلام ایمان نه راوړلو هغې ته درې آپشن و. سیرت وګورئ د نبی علیه السلام. اول دعوت به نبی علیه السلام ورته خلکو ایمان راوړی، یو قوم ته یو علاقې ته به دعوت ولېږه. ایمان نه راوړی، نبی جزیه راکوي، ټیکس به راکوه. اسلامي حکومت ته به کافر ټیکس ورکوي، بیا به موږ ستاسو د مال او د جان او د عزت حفاظت کوو. کومو کافرو به چې نبی علیه السلام ته ټیکس ورکوو، نبی علیه السلام او صحابو به د هغوی د هر څه حفاظت کوو، د هغوی د بازارونو، د هغوی د کورونو، د هغوی د عزت او مال او جان، بیا به ټیکس راکوه جزیه. او که جزیه ته هم نه تیاری کوو، ایمان هم نه راوړي، درې چاته ویلی کېږي، او دلته به غوث اعظم هم بل چاته ویلی کېږي، او دلته به لاسانی سرکار هم بل چاته ویلی کېږي. دا ټول د الله رب العالمین د قدرتونو ډیګرې نه چاله ورکړي، قبر له بابا له پیر له فقیر له، دا د الله صفاتونه دي، دا به مخلوق لا نه ورکه. چې قوالی والا قوالی وي لګېلې د شرک، او یو بیلمازه دا شیرونه لیکلي دي ورته واغې وي، او ته په دې عقیده ساتې سر وتړقې چې دا ډېر ښه شی وي، لکه چې اسلامي ډومان وي راغلي دي، او یا یو ناتخوان دی او په غوږ کې ګوتې ورکړي او دا چل کوي لګیا دی، او دا نات او دا نظم ور لیکلې، او جاهل او بیلمازه دی چې مونږ نه ورزي، او ته چې ډېر ښه نات شریف یې ویلو، نات شریف ښه دی چې د نبی علیه السلام صفت یې پکې، خو چې داسې طریقه باندې چې د الله صفت یې نبی له ورکړی، نه دا ناروا دی او حرام دی. نبی صلی الله علیه وسلم دینه منع کړی ده، لا تطروني کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم. حدیث واورا، نبی علیه السلام فرمایي ما د خپل شان نه دومره اوچت نه کوي، مبالغه زما په شان کې ونه کوي، لکه عیسایان چې کافر شو خپل عیسی علیه السلام د الله مرتبه ته ورسوه، ما د الله مرتبه ته ونه رسوي. یاد ساتئ، بل قولوا عبد الله ورسوله، ما ته به د الله بنده او رسول وایي چې د بندګۍ نه مې ګوره اوچت نه کوي، او د رسالت نه اوچته مرتبه را نه کوي. زما لوی عزت دا دی چې ما ته د الله بنده او د الله رسول وایي، بس ما له بدل نه صفتونه مه راکوئ. دا هغه عقیده ده چې ما او تا ته نبی ښودلې ده، دا هغه توحید دی چې ما او تا ته تعلیم راکړی خوږ نبی، چې عقیده دې مضبوطه ساته، د الله صفتونه بل چاته مه ورکوه. دا شرکونه دا چې کوم دی، دا غلط الفاظ لګې دی ویلې کېږي، د الله نه فرمانی نه کېږي، په دې سره عذابونه راځي. زما محترم رونده یا ساته، دا د عذابونو دعوت. رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره مې کوله، واقعې مې بیانوله. نبی علیہ السلام فرمائے اللہ دا مالونا تاسو نے در کی زی تقسیم کر بے ملگر تو ملگر یو خبر تکم نصیحت مالونا خکور تو ویسے دا حلال مان دے جزیہ دا تقسیمو میں یا دوست آتے زب تاسو باندے دے فقر نہ نہ یری گم زد دین نہ یری گم چہ زما امت مد لوگی نہ مڑشی خزد دین نہ یری گم چہ دی مالونا پمینا کی بزما دا امت دمر نہ نوزی او د دنیا په محبت کې به دومره نه نوزي لکه مخکنی قومونه چې ردی په محبت کې نه نوتل، او د غفلت ښکار شو، او دې غفلت ابوی تباہ او برباد کړو، هلاک کړو. زما دا امت بم د مال په دی مینه کې دومره نه نوزي، دا امت بم تباہ او برباد کی او هلاک کی. نو ټیک ده، حلال رزق استعمال کړئ، حلال کاروبار وکړئ، حلال مال ځان له ضرورتونو لپاره جمع کا، او حقوق پکې ادا کوا، د خزی د بچو د گاوند د غریبانو د مسکینانو هغه فرض زکات تا په تور کوا، خو دمر پکې من نه وځ چې الله دین در نه پاتې ده. د گاګ د پاره لګې دې جمع او مونږ پرې دې، د گاګ او دکانداري د پاره په 24 غنټو کې ستاد قران د تلاوت ټیم نشتا، ټول ورځ د پیسو شمارلو غټلو د پاره تا ته د الله د ذکر ټیم نشتا، تا چې استغفر الله واتوب الیه ونویل
تاچرت لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ذكر ونقلو تاچرت سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر يا ولا حول ولا قوه الا بالله دا اذكار دي ونقلو تا الله را یاد نشپدي 24 گھنٹو کي تا رسول الله صلى الله عليه وسلم درود ونلستو تا تخبل نبی را یاد نشو او اغلا غٹی خبری در ترا یاد نشو چی دا اللہ نبی فرمائی دا دین غٹی خبری بلی نشتا چی یو جنت دے و بل جہنم دے دا دی یو دا حاصل اول کوشش و شوق وکا او دا دی بل خطرناک زین دا زان بچکا اول فکر منشا ذکر اللہ نبی فرمائی ہر مومن دے کم از کم دریزل بل حدیث کی وزل رازی زان تا جہنم و جنت را یادی دا دی جنت نے سوال کئی اللہ تا او دا دی جہنم نے دی پناہ وڑی تاسو دین منتدا تعلیمات را کړی نن د مسلمان جون دې مطابق تیری کنه د خپل خوښي مطابق تیریږي لګیا دی او قران کریم کې الله رب العالمین دا عذابونه زی په زی ذکر کړی دي مختلف قومونو بیا الله رب العالمین فرمایي فکلا اخذنا بذنبه ما جاء قوم رانی ولې په ګناه مې رانی ولې بغیر د ګناه مې نه دی رانی ولې کله مې چې په چا عذاب راوسته دي دا غي د ګناه په وجه مې راوسته دي چې ګناي نه کړې الله فرمایي چې په چا عذاب نه راولم الله رب العالمین فرمایي فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا په چا باندې مې د کانو باران وکړو لکه د لوط علیه الصلاه والسلام په قوم باندې د کانو باران وش او دوه کار ور سره وش یو د کانو باران او کانی معام کانی نو او اور په خشوي کانی والله اکبر الله دې دینه موسته او دیم کلی په الله ولټه زکر لوط علیہ السلام و سلام قوم کی او خطرناک گندگی وا در نارینا و سر زنا دا لکان و سر زنا و بدکاری کول دا یو بد خطرناک گناہ و چا اللہ رب العالمین و سر دو کارا وکڑا یو بی اللہ رب العالمین دا کانو باران وکڑا پا اور پخشوی کانیو پا دی باندی اللہ رب العالمین دم رو تن غنم دا چکم دے پا دیو ڈیپوانو کیو پا مختلف زینو کی چی دے تباشو اور رزق بانی مصر ورزی سرګونو ټن غنم چې دی د دې سیلابونو سره لاړ ځای شو فصلونه ولاړ هغه تبا باغونه وسره دغه شو او داسې سیلابونه دا مناظر به تاسو کتلي مونږ ته ملګرو زمونږ یو ګروپ دی سواد دا پرون د کلام سیلابونه ویډیوګانې راولېږلې دا ویښته په سړي ودرېږي اوبه نه دي دا کاڼې را روان دي دا کمرې را روانې دي مکمل د الله په حکم باندې دا څوکې را شلېدلې دي او را روانې دي او چې کومه ونه ورله مخې ته ورځي را غورځي الله والله کمن تاسو سره هغه اسباب او ټیکنالوژي والله که یو حکومت سره هغه ټیکنالوژي چې د الله د عذاب مخه ونیسي یا سبت والله که دنیا نه هغه ټیکنالوژي جوړه کړې ده چې الله رب العالمین دې زلزلہ راولي دې د اسمکه راټینګ کړي ده چې کله الله عذاب راو بیا ټول قوتونه فیل شي ټیکنالوژي فیل شي ستا هغه کمیونیکیشن نظام هم جام شي ختم شي بجلی دیم درهم برهم ټلیفونونه دیم ترهم برهم موبایل دیم کار پرېږدي سپکې ورسره وشلېږي قسمه قسم عذابونه راشي دا د ژوند د مزه دله ختمه کي دې وجه نه د خلکو بازارونه ویوړل د خلکو مالونه لا وشو په دغه کې شپې ودو چې سال راپاسېده بازارونه او دکانونه مالونه ټول لا وشو ساروی په زرګونو یو رپورٹ میں پڑھاو تقریبا سپا لکونو تعداد کی لکلو چی لکونو تعداد کی دے سیلابون دا یو سو رزے دیکھ پا لکونو تعداد کی ساروی چی دے غمبلش تا وجہ دا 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 اللہ حق نا دا کی گی دا اللہ بندگی نکی گی زکاة پا کی نو اخکلے کی گی پا مال کی خوات غریب نہ ہر ود کی گی اغد پارا سے او کاسا ڈوڑا یو صدقی جذبہ نشن دے خو جذب پا خیر دا موڑیم بس خیر خیریت دے دنیا دیر خیستہ روانا دا نور صد چا غم نشتا بس ار چا سر زان زانی دا لکن حیوانات او زناور پشان جن دے چی بس زناور اخور تا ودری گی بل لڑا غر ورکی چی وزی اخرم دا گایا او خیٹا میں مڑش دا خیٹا مڑے دلو دا زان مڑول کا کمال بیا خوز منگ نوچت کمال والا دا میخ او قویان دی او دا خرد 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 انسان چې انسان دی او به مؤمن او مسلمان دی دا پدې چې د سره بده بل غم د سره د گاونډي د سره د رشتہ دار د سره د بل مسلمان غم او فکر وي سما محترم تاسو مخ کې ما دا خبره کړې و درې کارونو سره جن قیمت کیږي علم د الله عبادت او د بندگانو خدمت او د بندگانو لپاره فکر من کېدل دا درې ونه صفاتونه بزان کړه و چې دینم زکو عبادت الله وکړو نو چې د بندگانو سره سو وسه مونږ یې خدمت کول شو دام وک الله رب العالمین دا درې وړه مونږ ترانه سیک نه الله رب العالمین فرمایي
بازی خلق باندې می زمکی خخه کړی قارون سره د خزانه او سره د محل په دې زمکه باندې نه نایستا او دا غرانګه الله رب العالمین فرمایي چې بازی خلق اغا ما به عذاب راولې ګلو اچانک چې پزان خبرې د عذاب می پراوسته او رومینی و رسول الله صلی الله علیه وسلم به دعاګانې غوښتلې یا الله پوبو کې د غرکېدونه می بچ کی د اوچت زینه درار غړېدلو نه می بچ کی یا الله تی ته حدم وای او دا ابو کی غرقیدل تو په عربی کې مغرق وای اللهم انی اعوذ بک من الغرق والحرق حرق قور کې سوزیدو ته وای نبی علیہ السلام ویل یا الله قور کې سوزیدو نه موسات دا پناه به غوښتل او رسول الله صلی الله علیه وسلم بد الله دا عذاب نه پناه غوښتل تر دې پوري چې دا به ویل په خپل دعاګانو کې یا الله د زهریلی زناورونه می موساتی لکه مار لړم او بل زهریلی شی یا الله د دینه می موساتی چې zarar را نکی ولی زکه دا سيزونه چې مؤمن له zarar ور کې به د عبادت پاتې به د علم پاتې به د چې کوم دی هغه حلال کاروبار لم غریب نشي تللی په تکلیف کې شي دا ژوند امتحان کې شي د دې سيزونه نه با رسول الله صلی الله علیه وسلم پناه غوښته دا رنګ الله نبی به دا دعا کوي له صحیح مسلم کې روایت راځي اللهم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا الله زبطا پوری پناه غواړم من زوال نعمتك چې خپل نعمت رانه ما اخلا زوال رباني مرا ولا د نعمت کم نعمتونه چې راکړي الله دار سره وساته او مالې د شکر توفيق راک چې ستا حقونه پکې ادا کړ ستا د بندگانو حقونه پکې ادا کړ او دغه رنګه وتحول عافيتك يا الله د دینه پناه غواړم چې دا کم عافيت دې راکړې دې روغ جوړم په بدن باندې روغ او خسته صحت سره یا الله دا حالت را له مبدلوا چې بیمارین او تکلیفونه او امتحانات را باندې راشي او راو مینې سیال او دغه رنګه وفجاءت نقمتک او یا الله ستا په عذاب کې ممرانی سچا اچانک ستا عذاب را باندې راشي او زه پکې ونی ولې شم گرفتار شم او جميع سخطک او یا الله ستا ټول غصونا ستا د عذابونو او د غصې او د قهر نه یا الله وساتي چې ترانه ناراضه نشي او ترانه خفه نشي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فنا غختل د دی عذابونو او د عذابونو اسبابم قران کې ذکر دي په حدیث کې ذکر دي مخکې دې باندې مونږه خطبه کړې دي او چې بل موقع کې ان شاء الله تعالی هغه به ذکر کو او یو سبب خو ما ذکر کو هغه حدیث ډیر جامع دی چې اوله کې ما ویلې چې بس الله رب العالمین کوم شی حرام کړی دی دین ځان ساته زکه په دې سره د الله عذاب راځي او د الله رب العالمین غیرت هغه بندگانو ته متوجه کیږي الله سبحانه و تعالی دې مونږ تاسو ته د توبو توفیق راکړي الله سبحانه و تعالی دې مونږ تاسو د الله د عذابونو نه هم په دنیا کې وساتي هم په آخرت کې او الله سبحانه و تعالی دې هغه انسانان هغه مسلمانان چې په تکلیف کې دي سیلابونه دي طوفانونه دي مصیبتونه کې ګیر دي الله رب العالمین دې په رحم وکړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم به دعا کوله چې کله باران ډیر زیات شو او نور به خلک تنگول د الله نبی به دعا کوله اللهم حوا علینا ولا علینا د باران لپاره به دې دعا نه غواړي چې الله نورې بند کا دا بند کې بنوي دا سی بوي یا الله اوس یې موږ نه بوزه هغه چاته چې چاته ضرورت دا سی بوي هغه چاته بوزه چاته ضرورت ته ځکه ډیر خلک ورته ضرورت شته باران زموږ ضرورت پوره شو بلکې راته نور تکلیف شو اللهم حوا علینا یا الله موږ ګیر چا پیره وای ولا علينا نور من بني مورا وزك نور تكليف راك اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر يلا بني بردي ركوب دي غرونو كمزكي جواني راخير